أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم. دی آیاتونو مبارکو کی د بنی اسرائیلو کی د یوې ډلې واقعا ذکر کولی شي چې مخکینی واقعا د هغې دپاره تمهید او د الله رب العزت په لاره کې خرج کول هغه د دې په تایید کې و او بیا وروستو دا واقعا هغه تاکید د دې راځي د حضرت طالوت رحمه الله چې د جالوت سره کم جنگ شوی دی نو هغه د دې دپاره تاکید دی او مقصد د دې واقعې نه دلته کې د الله رب العزت په لاره کې قتال د هغې ترغیب ورکولی شي. د حضرت موسی علیه السلام نه وروستو بنی اسرائیلو کې پیغمبر و حضرت شمویل علیه السلام دی چې په کومه علاقه باندې د امتیان آبادو نو هغه علاقه ډېره زرخیزه علاقه وه او د دې دشمني د پخوانې نه د کافرو عمالقو سره چې ډېر مضبوط او طاقتور خلکو د هغې سره یې دشمني وه نو هغې به دا جالوت هم د دغه قوم نو نو دی به په دې بني اسرائیلو باندې حملې کولې او مالونه دغه شانتې زنانه هغه به یې په جنگ کې وړل ځان سره او چې کم ځوانانو نو هغه به یې قتلول نو دی